د تیرې ورځې هنګامه خیز کامی اجلاس نه پسند نیو ځل بیا د کامی اس اسمبلی مهمه غونډه ترسره نوي اجلاس کې د فاټو نشستونو په اړه شپږشتم آئینی ترمیم بل د لسنو لسو کال راسې د بھارت په جرمونو کې قید د پاکستانیانو معامله او په تعلیمي ادارو کې د غیر مسلمو د عدم تحفظ په اړه توجه دلا او نوټس باندې بحث د فاټا صوبایي نشستونو زیاتوالي لپاره شپږشتم آئینی ترمیم بل قومي اسمبلی کې پیش د فاټا صوبایي نشستونه د اصلي رښتا ورسولی شي موجوده د فاټا صوبایي اسمبلی نشستونه لږ دي کوم کې چې اضافه پکار ده د بل متن قبایلی علاقہ د سلور دہائی اونا د بدم نه ښکار دا موږ په خپل ملک کې خانه جنگی په خپل پیدا کړي تر کومه چې فاټا کې امن په مکمل توګه واپس نه وی راغی تر هغه فاټا دا مکمل ترقی ورکول پکار دی امریکا په افغانستان کې شکایت سره مخ شوه د نوندیګ مرکزی رهنما خواجه آصف قومی اسمبلی کې خطاب خواجه آصف دی غصه نه کوي ګنې بیا ماته هم غصه راځي که تاسو چغې وهئ نو موږ به هم خاموشه نه کینو هسې نه سبا زموږ د خپل سپیکر د تحفظ لپاره ودرېږو د پرویز خټک قومي اسمبلی کې بیان د پرویز خټک په دې خبرو اپوزیشن سخت احتجاج پرویز خټک دغه جملې دې حذف کړی شي د پیپلز پارټۍ غړي راجا پرویز اشرف نه پاکستان کله هم جارحانه پالیسی نه غواړي بهارت شدت پسندۍ ته هوا ورکول غواړي پاکستان غواړي چې ټول معاملات په ښه طریقه حل کړی شي بهارتي قیدیانو او ماهیګیرو په واپسۍ باندې کار روان دی د شاه محمود قریشي قومي اسمبلی کې اظهار خیال په طریقه د پارلماني امورو چلول لپاره حکومت او اپوزیشن دواړه ذمه وار دي موږ له پارلمنټ د خلکو مسلو هواري لپاره استعمالول پکار دي دا پلیټ فارم د سیاسي جګړو لپاره پکار راوستل نه دي پکار په حکومت تنقید کول د اپوزیشن حق دی د وزیر اعظم اطلاعاتو مشیر فردوس آشکوان وینا ایم ایف لخوا پاکستان ته قرضې ورکولو لوزنامې ته نن حتمي شکل ورکولو امکان لوزنامه باندې لاسلیک کول نه پس بعد ایم ایف چارواکي او وزیر خزانه حفیظ شیخ با مشترکه خبري غونډې ته وینا هم کوي پاکستان ته د شپږ ارب او څلوېښت کروڑ ډالرو قرضه میلاوېدو امکان بریټیش ایرویز لخوا پاکستان کې ایر اپریشن شروع کول لپاره د جون میاشتې نیټه بریټیش ایرویز پروازونه بعد د جون د میاشتې په لومړۍ هفته کې خپل سرویس شروع کوي د ټکټونو د خرڅ آغاز شوی د چارواکو وینا په ملک کې ټولنه لویه مسله دروغ ویل او دوکه ورکول دي په یو وخت کې دوه سرکاري نوکری کول جرم دی پاکستان کې ټول کارونه په دوکه او دروغ روان دي دروغ او دوکا د ملک لویه مسلې دي د کوم چې مخنیوی پکار دی د پاکستان لوی عدالت مشر جاج آصف سید کوسا یو کیس او ویدونه کې ریمارکس وزیر اعظم عمران خان بنن پنډۍ کې د مور او بچی په نوم د اسپتال سنگ بنیاد پرانیست کوي دستوره کې بعد عمران خان سره د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار هم ګډون کوي هسپتال په څلور سوه بیډونو مشتمل زمونږ غزلونه د لاپته کسان د خاندانونو سره درزیږي موږ د دغه خاندانونو په غم درد کې برابر شریک یو د لاپته کسانو په تلاش کولو د هغوی ملګرتیا کوو په زرګونو فوجي ځوانانو خپل ځانونه د وطن لپاره قربان کړي څوک به هم د معاملې خرابېدو ته نه بوزي دا ایس پی آر ڈی جی آصف غفور ٹویٹ پیغام د اسلام آباد انتظامی لخوا په وفاقی دارالحکومت کې په چندو او فنډز راغونډولو بندیز څوک به هم فنډز یا خیراتونو ته نشي راغونډولی په دې لړ کې د اسلام آباد ضلعي مجسټریټ لخوا نوټیفیکیشن جاری د فایو سل څلور څلوېښت هم نافذ مذهبي فلاحي او سماجي تنظیمونو ته هم د چنده اخیستو نامه نکړې شوي
دو ورځې مخکې دا تا دربار کې چاودنه یو جوبل تن میو روغنتون کې ساور کړي د مړو تعداد 12 ته رسیدلې میو روغنتون کې تا حال ویشت کسان زیر علاج دي ضلع خیبر لنډی کوتل کې د رمضان بابرکت میاشت کې هم د ګرانې زور له وجې اولس سختو مشکلاتو سره مخ سستا بازار سره د نوم حده پورې پاتې شوی حکومت اولس ته رمضان میاشت کې هم دوکه ورکړې اولس ته ریلیف ورکولو لپاره د حکومت له خوا یقیني ګامونه پورته کړي شي د ځایي اولس وینا قبایلی ضلعو کې د صوبایي نشستونو لپاره د انتخابي عمل آغاز نن دویمه ورځ امیدواران د نامزدګۍ کاغذونه د 12 مئی پورې جمع کولی شي ابتدایي فهرست به په 12 او حتمي فهرست به په 13 مئی جاری کولی شي امیدواران ته به انتخابي نښې په 13 مئی الرټ کولی شي قبایلي ضلعو کې به هم ټاکنې د جولای په 2 نیټه کیږي د تحریک انصاف د نورو دعوو په شان د یوټیلیټي سټورز دعوې هم بې معنې د نورو سیمو هسې په شان چترال کې یوټیلیټي سټورونه خالی پراته د ریلیف ورکولو لپاره پکې هیڅ نشته د رمضان مبارک میاشت کې خلک د معمولي ریلیف نه هم محرومه حکومت لخوا چترال ته 2 اربع روپو ریلیف فنډ اعلان کولو باوجود هم د چترال اولس زندگی بې کشا ده ځایي خلکو د حکومت نه د پاملرنې غوښتنه نوخار ضلع انتظامی لخوا په بازاري تنورونو کې د ګیس سلینډرو په استعمال بندیز په هوټل او ریسټورنټ او تنورونو کې به د ګیس سلینډر نشي چلیدلی د ګیس سلینډر به صرف په ګاډو کې استعمالېدی شي ضلع انتظامی لخوا حکم نامه جاری د ملاماتي ګرانې سره سره په اپډ آباد کې اوقاف شاسي مکې په سټریټ کرایمز کې لویا اضافه د رمضان شروع کېدو سره تاجران سم د ماښامه لوټ کولی شي د کینټ او سیټی تاڼو کې رپورټونه هم درج ولې اولس تاها الغیر محفوظه ځایي خلکو د حکومت نه پاملرنې غوښتنه د کاټلنګ تحصیل جمالګړې کې 14 کاله زړه دښمنۍ په دوستۍ کې بدله په موقعه د سیمې سیاسي مشرانو لخوا ګډون دواړه ډلو د روغې جوړې دا اقدام ستاینه چرته چې د هم د ملګري ملتونو امنیتي مشنونه وي نو پاکستان به یې ملاتړ کوي یو این کې د امن په لړ کې سیاسي ګامونه پورته کول پکار دي پاکستان د 5000 فوجیانو سره په نړۍ کې یو این امن مشن یو لوی ملاتړ کړی ملګري ملتونو کې د پاکستان مستقل مندوب ملي حالو دي ونه د اوسامه بن لادن زوی د اف بی آی په تراهګر فهرست کې شامل حمزه بن لادن د القاعده سره تعلق لرلو له وجې امریکې ته مطلوب دی حمزه بن لادن پاکستان افغانستان ایران یا شام کې د موجودې په اړه اف بی آی ته شک دی او دغه په اړه نور معلومات هم راټولوي د امریکې سکیورټي ایجنسی اف بی آی وینا کې طالبانو امریکي ترمنزا مذاکرات شپږ دور ختم مذاکراتو کې لګ پیشرفت شوه رہے ځینې خبرې تا حال پاتې دي افغان امنیتی عمل لپاره په خبرې جاری ساتلې شي شپږم دور په مجموعي توګه هم مهم ثابت شوه دواړو ډلو په بھرپور طریقہ د خپلو خیالاتو اظهار کړي د طالبانو ترجمان وینم د برتانی سرکار لندن کې او نوماتن لخوا تراوی دوران ډزې ډزو کې هیڅ جانی زیان نه دی شوی حمله کوونکي جماعت په نخښه کولو کوم کې چې ناکامه شوی پیښه د لندن مشرقي ښار 7 کینګز کې مخې ته راغلی د پیښې پلټنې کولی شي د لندن پولیس وینا او د پاک انګلینډ یو ورځنی کرکټ سیریز شعیب ملک په دویم یو ورځنی میچ کې شرکت کوي شعیب ملک به نن د ټیم پریکټس سیشن حصه هم وي شعیب ملک لخوا لس ورځې چټۍ پوره کولو نه پس ساؤتهمپټن کې ټیم جوائن کړي